السلام علیکم دوستان و شاید لیفستر کا بزرگاہ تاریخ تھے 13/5/2024 ان کی چیکم دوا کیا شی ہوا ہے مجھے سری خان آپ وعدہ کے یا کہ دے دو لسو دے لسو دے پارا خاتم قرآن زنانہ شروع دے پا مدرسے کے او دا چول تیاری کری نہیں او پدے چولو کے جکوم نے دو ابو دلتا خاتم یہ خوری او یا کہ مطابق چکوم دے تو اسے گور ہے درسا او بچے چار پہ کسا ایک بی ٹی پی کا چولے بھی دارا ونڈا ورطا وش والے کا یا کہ مطابق نا آگے ونڈے مانے دے دے رول پروگرام وش ہو او بس دا پتی کے اے دے استاد چکوم ہو گڑو پخیری دی جوڑے گڑو پخیری وید کا نا نہ بس استاد کو جوڑے ماں خیال نے بس بریجے تیار ہے کہ بس حلور دے گیا جی اور بس تو سے دوا کے ویدر سے میری جب بلے پرنو نہیں مادہ سے نہ پسپ ہوا کیا ہوا کہ پہلے کہ اکثر سوک کوئی بھی نہ نو جواندی ہم رہ کری نو لش پریس کے پہلے تحقیقات کا اول پرکار بھی چمڑے دیو کنا وہ بے پہ کہ سکو رہنے دا سے غریبہ نہ نہیں دی شاگو تا یا گو واس نہ کی زنو کی جو زنو نہ کی جی نو بس انشاءاللہ تعالی ٹھولو تب کے دوا کے میرے جی پرون مجھا کئی دن نہ کریوں اس اسپاٹ ایونٹ نہ کو پتول کیوں اس اسپاٹ ایونٹ نہ کو لگا یہ پیسے اور آگا ہیلپ اور سو نہ کو بس دا آگا دے چو دونوں تسے پچھتوں نہ ماں کے نے دا یہ وقشہ خبر دے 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 پارا دا دی گونہ تیار شو وہ جی چاہتا اللہ تعالیٰ اس بھی توفیک بر کرے بھی نو دوا گانے ٹولو مریضوانو تا کرے زکا جی دے سیاحت دے پارا ہر وہ مسلمان تا دوا پکوا دے بس دا کولر پرتی نہیں وہ دو چکم دے دے آگا شبے دے وہ بس ان شاء اللہ تعالیٰ ٹول بو خال گو تبیر کئی دے السلام علیکم ایا کا نابود و ایا کا نست سمرا چی دی مجا دی کلی ما شمانو تا دعا دے ساپی شوی دا دی بجلی تا رونا پر آغر جدلی دا وادا که نو ینگ علاقانو چی سمرا دی دی کلی دو خیرات نده من سلور پینزه دیگه خیرات ده شربات هم ده دیکلی علاقان و دو پروگرام جوڑ کرده و دیکه هر چه اخپل براخه چه چولی ده اگو تا هم موجه دوا که و خدای تلا ده ده علاقان چی دی پسیا درو راموت کلی تا رو ورسته ای خاص سلام بای نور خالق ٹول شربت بوائی بوائی دو ٹولے دے دے سے دے پورا چے اللہ دے ٹولو تے دے ہر دی ریا او کر دی چے پن منزا او دا سر اولی دا مے ایروجین منزو نہ کئی او نور نہ کئی باز دا نور خپ کور دے ہر سڑا دے خپل منزی ماور دے فارز دے زکا چے ماپ نشتا دے سن بے دی اللہ دے دے ہر دی ریا او کر دے دے نے کے لارے چے خپل منزا او دا سر اولی پزول خبر نہ او دے پزول اغه نہ شیطان نہ زون وسوتی بچے مشمانو ڈیر خا کار دے گجرا بتے پورا اور امرالا وہ دو پہ کیا چی بس دا یہ دن بعد اس داغا پہ شروع کی جی خاتم شروع دے وہ دوا انتظار دے جی دوا خبر خاتم شی بب ان شاء اللہ تعالیٰ داپا کری کے شروع کی بس دا جکو میں کولر ہی دی دام نہ نوزی وہ بس ایلان ہم وشو
خالق بودیره دیر را غونډی جو بازار چې کوم هلکان سویو اما شومان هغه بارا کې ختم قران هم شو او بس ان شاء الله تعالی دا سمونونه حال ته ټول بو سی واور را لګي ندی دل تیوڑی بس تیار شو بس حال تنوبات به خیرات آغاز کیجی و چکم این خاله گی گوری دو آگانو که دا حضرات یاد ساته ولی چه پده دیر ستارا پاتر شو مشومان بچیو دیتا خودی بیجلی پاتا نوا و بارال بیجلی هم رالا بعد وابده والا میره بانی چه پا چا بیسو گنتو که بیجلی پا چه بیسو گنتو که بیجلی مشتا بحال شوا ولی چه آقا و پال دو آقا برا پرشوالا پال بو نه پرشوالا مخ کنو بیام ده آقو شکریه چه پدم را گرمه که پس آقا اخپل مینات که بس خوشوالا بادا و سه دوستان پروگرام بده نه بعد شروع کیجی وچه ماشوم سیوی نور خیر ده بس نور خیر ده نور ده هر سر خبره چه بچه سیوی نالا ده خیر بیتا نه نو سوی خودی که نه سوی خودی اخو ما تا پتا ده خدا دی که ما چه رو سنگی دی که نه شد دی دور بقیه خبره چه کسه تکلیپی نو مشتا آس که ویشی هم وقتی ها خوشی اونور ساغا نشتا بس نور مولا خپلا پده من دو ترلوی اگر اخو خبره چه دم را بطه نوی خباشی سوم را پم ده گلو نام خیرات در آقا جی خواه ماشالله ده چه کل بستری جی بده زانون گوری سنگیشه خیرات در آقا جی زمان نال ته چپکه کنا اتاس ده پارده زه چپکه که ویر شلتا خیرات ته ویر شلتا چپکه شبه او بس داده مولا چه ده کم اتسا شیو و ده لکان بارا که و طول اومد تا پکه دا که مسافر دیو که کری که اینه نه یو طول ده خوشحال خوشحال عبال ساتی و علت علم و ده اصلا پتونه نده هر مومین مسلمان ساتی دا بس وان اصاف و واکیار آقری و اصلی خانه ده عجی اسلام پاندشن ده کورس را آقری و چه پایی که یواده پروگرام و یو بس اتارون و سا تچنگ کرده و بس اگه تچنگ مطلب ده جا بس درور غریب تا پاتا نو چه تارون دی او بس گاره بودلو بس داله کان پناست و ماشومان او بل بس اگه تا پکه دا اسیز محسوس شو لکه دا کرن پکه ولی گسی سوی دیو بیای خبره دا گوی چه اکسار موجه خبره دا گوی چه مری پکه شوی مره نوی شوی نه دا گه نه پلیس پریس کوی یا اگه پا کورونو که بس تیری جی ولی چه اگه ماشوم و مورو پلار وی پا اگه بیا در سر غم شی اللہ دیر طولو تا آسانه گیره بلالمین دیر طولو تا عرص آسان که خو یا اگه خبره چه بیا اگه ندیر اصاد پساد جوشی بس پروگرام چه کم در شروع دیر خیر سا انشالله و تعالی اس پوری جی شروع که خالق براسی و اخپل آقا بخوری و بیا بو سی دل تا نبوسی و بس دواگوان طول مسلمانان تا مشکو بس دا کوشیز دی مجدوی چه شب پروگرامی دی کلی پستا و دا دی خیرات آقا دی پرون بار تاریخ دوینیم و بجو واکیا دین دل تا پس چار بچ کر 20-30 منٹ بودا پروگرام شروع کیجی دا بس لاست آقا دی چه کم دا شپک سپاری دی و بس دا یای و بس دی نباد بو چه کم دا خیرات آقا سکیجی و بس دا آقا لاست حتی تنان چه کم سوی دی یا گو دی پر دا پروگرام شوی هم حالا دی اگو تا سیحت کمیلا بیر گره بلالمین دیو تا یا گا خبر چه سخت دی آسان دی گور دا بچه کم مینوال گوری پروگرام تا سوینه با دا گلزار اوز دازه کور که مارتا دا خوراکی بندو باس ہو کو چه دل تا دی او خوری تا مخیری اختتام ده مولا با پک دوام کهی و بس دا آقا ماشومان جکم بیجلی نیولیو یا اگه ده پارا خاتم و بس دا هرطول و ده کلی علاقو سردیر مربانی چه پا وقت که اکم مخال گفت من ده ترده والی علا ده آقو تا عجر عظیم میر که و ده نیکی ده چه تا زای نبوزی و بس دا تقریبا سالور دیگه دی و یا گه ده پارا جکم پروگرام و شبه
دوا تا کنا مولا توانی مو بگی خپل دوا وکي قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الصدقه لا تكفي غضب الرب وتدفع ميتة السوء او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عزيزون النبي عليه الصلاه والسلام حديث مبارك النبي عليه الصلاه والسلام حديث مبارك مفهوم اداره كده کہ صدقہ دا دی اللہ رب العزت اغه موسا یخی وتدفع میتۃ السوء او صدقہ ورکول دی اللہ رب العزت اغه په انسان باندې کوم حوادثات راولی او کوم اغه مصیبات پدې راولی وتدفع میتۃ السوء او دا رنگی بعد مرګ پر راولی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې صدقہ ورکول سره دی اللہ رب العزت غوسا یخیږي ور سرا چې په تو باندې کوم مصیبات روسی کوم بعد مرګ روسی نو الله رب العزت یې تو دی صدقې په برکات سره هغه بعد مرګ یې تونه لري گئی نو موږ تاسو په دې خبره لږ باندې سوچ وکړي کې وروسته په دې کلي کې یو حالات روان دی زیات تر چې کله موږ تاسو وګورو په دې ودونو کې یو رسم و رواج ډېر کوو موږ تاسو چې هغه غیر شرعي کار دی او ډېر چې کوم دی سو دی موږ په وړاندې مجھے پوڑوں دی دا سے حادثی اوش بھی پدی ودونو کی چھے یو نرہو بانی کورو نوشو نو دا اداغی دی پورا یو مخنیوے کول پکور دی مشیرانو تا پکور دی چھے داغی دی پورا سا تجویز جوڑ کی چھے دا سے یو مجھے پورا دا ودونو چھے کہو نو دا بغیر دا دمتو بانی کی جی چھے ودہ مجھے کہو ودہ خوشحالی چھے کہو نو دا پورا دی نبی علیہ السلام طریقے بھی لینا اپنا ہوگو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل په مدینه منوره کې خپل صحابه ته درس ورکو درس په دوران کې یو يهودي تیری جوړه دي کیسه واقعي ته ګوره چې يهودي تیری دي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه نصيحت دی اوریدلو د يهودي په دې وښونو باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه आवाज ولګیدو او دا یې سوچ کړول چې دا ډېر ښهستا आवाज دی او ډېر په خوبصورت انداز کې کوم نه نصيحت کوي لګیاله نو دغه نصيحت ته ودرې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخیری خبره سوا په نصيحت کې چې دا خبره اوریده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې چې سنت طریقه ده غره چې کله ته اوبه چې اوبه نو ته پرړو کې شه او پرړو کې هغه اوبه وګورو به وچه چې کله دا يهودي دا خبره اوریدله نو صحابین ته پوښتنه کوي چې دا څوک لګیا دی چې کومه راخستانه نصيحت کوي او دې چې ته پات نشته چې دا یو اخیری پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو بل خبره ته په میز کې کوم چې کله دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوم په مجلس کې راشي نو ټول به یې صلی الله علیه وسلم ټول وایي چې صلی الله علیه وسلم دا په موږ تاسو باندې به پارس ده او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې چې ټول نه زیات کنجوس هغه کاسته چې په مجلس کې مو نوم مخستل شي او په مو باندې درود شریف ونه یې او چې کله دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوم روشي نو صلی الله علیه وسلم وایي انسان مونږه فارز دي چې دا به یې دې ودې نبی به کو ننګوري نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه نصیحت اورېدو سره چې کوم نه دیغه يهودي کور ته لوړو چې کله کور ته لوړو وې دغه يهودي ټول عمر دا شوم دي کړه چې اوبه وچې ته پرړو کې هغه نه چی هغه مو همیشه دې پر پته لري چې اوبه چلی نو چې کور ته لوړو کور ولته چې اوبه د سره وکړه چکله اوبا روغ استلی خپلی ته وړلی پته دې دوران ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره راوړل شولا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په داسې خبره کړی نو شذ ته یو چې ته دا ډیوا ولګوا نو شذ او ته اعتراض وکړي چې ته په ټولو مرګ چې تر اوبه چې کوم نه بغیر دې رڼو نه چلی دي چې ته دې پرړو کې نه دي چلی ویلې ته یې چې اوبا غا ولګوا ډیوا ولګوا کله چې اخی ډیوا ولګوا او جو می چې کوم نه ډیوی تم مقامخ کو وای کته پاری کی چګم له دو لړام پروتو چکه لړام پروتو یغه نه بعد هغه جو مې روغ وست وای ورځو پس مکه باندې او دا خبره یو کړله او ځون تر دا خبره کو يهودي دا خبره وکړه مسلمان نه ګوره يهودي دا خبره وکړه په دې دوران کې یو وی چې ګوره دی مسلمانانو پیغمبر یو خبره یواز یو سنت دغه چې کوم دې اغه دا سنت چې پرړو کې بوته وبې
هغه رڼو کې چې کوم دی مو اوبه وچي هغې چې کوم دی پیدا ماته دمره میلو شوله چې په یوه سنت باندې الله ربالعزت مو ته چې کوم دی زندګي را نصیب کړله او چې بیا چې د نبی علیه السلام وسلام په سنتو طریقې باندې چې ټوله زندګي موږ او تاسو راولو نو بیا به د الله ربالعزت فضل او کرم به په موږ او تاسو باندې څومره وي نو چې کله موږ او تاسو خوښي کوو نبی علیه السلام وسلام طریقه ابنوو کله چې موږ غام کوو نو نبی علیه السلام وسلام طریقه کوو او نبی علیه السلام د مخکې حدیث مې ته وویل چې کله نبی علیه السلام فرمایي چې صدقه ورکوه نو صدقې په وجه باندې به الله ربالعزت هغه خپله غوسه موتو باندې به سړیږي یعنې موتو چې کله صدقه ورکوو نو الله ربالعزت هغه غوسه به په موږ تو باندې کومه روسي او کوم مصیبات روسي نو صدقې په برکات سره به الله هغه موږ نه ختموي لکه د موسی علیه السلام په قوم کې یو کاس و چې هغه نه خلک ډېر تنګ وو د صدقې برکات دته صرف یم چې هغې نه خلک ډېر تنګ وو نو یو وخت پیغمبر ته چې کوم دی خپل قوم رولو وی وی چې دې سړي نه موږ دپاره دوا وغوړه یا الله ربالعزت نه موږ ته دوا وغوړه چې دې سړي نه موږ خلاص شو دې نه خو ټول کلی قوم تنګ دی نو په هغې دوران کې موسی علیه السلام الله ربالعزت ته سوال وکړو نو الله ربالعزت ته یې دا سوال وکړو چې دې سړي نه موږ خلاص کړه نو الله ربالعزت ورته حکم وکړو چې دا به په پلانې ریز باندې مړ وي د هغې نه به تاسو خلاص شئ کله چې اخکې ریز روله دغه کاس ته روټۍ راخستې دي لوس کې غره ته سي موږ تاسو چې غره ته سو ځان سره روټۍ په مخا وړو اوبه وړو نو دی په لیاره روان دی روټۍ ورسره دي خو موسی علیه السلام ته الله ویلي وو چې پلانې ځای ته به دی سي هلته مې ورته مور مقرر کړی دی مور به وي چې چی تاسو به ته نه خلاص شئ بس هغه به مړ شي خو موسی علیه السلام خپل قوم ته دا خبره کړې وه کله چې دی کاس لوړو پلیاره ورته ملانګ لوړو نو هغه ته نه سوال وکړو چې زه وژی یم ماته روټۍ راکړه نو چې کله یې ورته روټۍ ورکړله هغه ورته دوا وکړله دی دوا خوښه شوله بله روټۍ ورته ورکړله چې بله یې وخوړه آی ختمه کړه هغه ورته دوا وکړه بله روټۍ ورکړه ده ته هغه دوا مزه ورکوه او ده ورته روټۍ ورکوله تر دې پورې چې ټولې روټۍ خلاصې کړې دی کاس لوړو خپل غره ته خپل آزادي پوره کړو واپس رولو چې واپس رولو قوم حیران دی چې دو څنګه چل دی پیغمبر په موږ ته ویلي چې دینه مو تاسو خلاص شئ په دې ریز باندې دوه خو اخ کده ژوندی دی ګرځي نو قوم خپل پیغمبر ته رول ورته یي چې کنې تو خو موږ ته دا خبره کړې وه چې دی په فلانې ریز باندې مړ کېږي موږ به ته نه خلاص شو دوه څه ماجرا ده نو هغه ته هغه دې الله ربالعزت نه تپوس وکړو الله ربالعزت ورته حکم وکړو ورته ویلي چې د دې پاره مور مقرر کړی چې دی په فلانې ځای ته سي چیچی به دی به مړ کېږي خو دی په لیاره روان یي مو په لیاره کې ایمو باندې تا اوجه د صدقه ورکړې د صدقې په برکات سره مو دینه مرګ لري کو تبان الله نو دغه صدقې په برکات سره الله رب العزت موږ ته څه مصیبتونه ختمي نو دغه خیال ډیر سودل پکور دي لکه چې نبی علیه السلام فرمایي چې تاسو دې بدن کې ټوټل 360 جوړو نه دي دې هر یو جوړ په سار مونږ ته 1000 روپے ورکوي د صدقه نو یې ریز سون روپے جوړي شي 360 روپے جوړي شي یعنی مقصد چې تاسو یې ریز هر ریز باندې روزانه 360 روپے تاسو صدقه ورکوي نو دمر واس په چا کیږي نه نو نبی علیه السلام فرمایي چې تاسو دمر واس نه کیږي تاسو دې چاش مون سلو رکوته کوي سلو رکوته چاش مون کوي دا داسې شو چې تاسو دې ټول بدن سر صدقه ورکړل نو ځدون مو خبرې مقصد دغه ده چې د صدقه نه لا صدقې سره چې کوم نه الله رب العزت هغه غوسه یخیږي او بیا نبی علیه السلام الله رب العزت په خپل فرمایي چې په داسې دوران کې د ایمو غضب باندې ایمو رحمت چې کوم دی دا سبقات کوي یعنې زه چې یو ځای کې غضب راشي بل ځای کې رحم هم ځای راشي نو زه هغه ځای کې غضب ختموم خپل رحم جوړوم نو الله رب العزت موږ ته په دې خبرو باندې عمل کول ته توفیق را نصیب چا چې په صدقه کړی دا خیرات کړی دی الله رب العزت هغه په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي یا الله موږ په دې کلي باندې چې کومه یو حادثه راغلی ده یو پریشانی راغلی ده یا الله دې صدقې په برکات سره یموږ دې کلی نه او دې کلی دې کورونو نه دا رنګ دې مشومان نه دې ټول نه د پریشانې لري کې یا الله کوم مشومان چې په اوس پاس بدل کې دی هغه پورا صحت کامله دې لا ور نصیب کې سبحان ربک رب العزه عما یسفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین برحمتک یا ارحم ورډې بس دا بس وری شروع شوې ਕਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਵਗੈਰਾ ਤਰੀਕਾ
دوی ایره د مشمونو د باندې راځي نه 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 منډه بچو نه نه ورشه منډه شوبې درشه چې ته شتا دلته به د سری حالت ورته کې نه ما بس ورته کې دي اینه نه په ځای ورته ورته دلته کې د مشمون نه دي چې دا وکړي یو وړا کې ګریموند ته یو ګریموند د مشموند سره بسکینم اے اے مشموند ورځو ریجه دي دوستانو الحمدلله بس دا چې کومه صدقه ده نو دا خیرات او ټول مسلمانانو ته ده رحم پر الله دې کې ګول دي دا خدمت بسکینم بس دا لګادي اخیری بده نه اجازهت والو چې پاکستان زنده باد پاک فوج پنده باد وسلام خوشحال آباد اوسه الام ایمانونه نصیب که بزا یه خوراکی چی کم سیستم ده دار طول کیزی پکی لگه دی شهر و طرف و تا اقا بس شیرو دواره شما Gracias.